سوریه د سوریا غیانو مشرانو چل ویدیز هیوادونه ملاتړ کوي د روسیې وړاندیز رد کړی چې غواړي د سوریې کیمیاوي وسلې تر نړیوال کنټرول لاندې راشي. مصر د سینا په ټاپو وزمه کې د ځانوژونکي بمي بریدونو له امله لږ تر لږه شپږ سرتیري وژل شوي دي. عراق ویرجنو عراقیانو نن د خپلو عزیزانو د جنازې مراسم ترسره کړل چې په بغداد کې د شیعهګانو په یو جومات باندې د برید له امله وژل شوي وو. یونان په اتن کې په داسې حال کې مظاهرې دوام لري چې د بیکارۍ کچه په بېساره توګه 8.9 ته اوچته شوې ده. هسپانیا په سلګونو زره کاتالان د یو خپلواک هیواد د جوړولو په موخه په حکومت باندې د فشار اچولو دپاره د 400 کیلومترو په واټن انساني زنځیر جوړ کړی و. افغانستان د جنوبی آسیا په سیالیو کې د اتلولۍ له ګټلو وروسته په زرګونو افغانان هیواد ته د فوټبال د ملي لوبډلې د راتلو تود او بېساری هرکلی وکړ.